د ابرار خیریه موسسه 2 میاشتې کیږي چې په بغلان ولایت کې فعالیت پیل کړی چې د معلولینو او د جګړې قربانیانو د درملنې په برخه کې خدمات وړاندې کوي. د ابرار صحي خیریه موسسه چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې فعالیت کوي کابو 2 میاشتې کیږي بغلان ولایت کې په 4 برخو کې اورتوز، اورتوپروتیز، فیزیوتراپي او عامه پوهاوی کوي. مصنوعي پښو کې موږ 2 بخښه دي، یو هغه اشخاص چې نوي کیسونه یې چې مخکې بیخي دوی هغه نه یې پخه نه یې جوړه کړي چې په هغه کې محدود یو څو نفره دي، ولې په مجموع کې د 500 شاوخوا کې موږ ترمیم د پښو کړی او نوې پښې جوړې شوي دي. د 500 شاوخوا کې موږ کیسونه لرو دغه 2 میاشتو کې. ما امروز که اینجا آمدیم از طرف مؤسسه ابرار است که به خاطر خانمایی که تکلیف داشته باشن، ما اینجا آمدیم کسایی که مشکلات عضلی اسکلتی داشته باشن، کمر درد، پای درد باشن، ما میبینیم یا طفلایی که CP هستن رفتن نمیتونن، اونا را میبینیم و هر مشکلی که داشته باشه ما برشان تداوی میتیم. کسایی که معلول هستن، مشکلات دارن، مشکلات عضلی دارن، بر از اونها ارتوپدی هست. در بخش تکنیشن ما کسایی که مشکلات دارن، دستشان قطع است، پایشان قطع است، بر از اونها پای ساختگی دست ساختگی جور میکنن مصنوعی و در بخش مشاوره روانی که خود مصنوع اونا را ما مشاوره روانی میدیم. د بغلان ولایت یو شمیر معلولین د ابرار خیریه موسسه څخه چې د معلولینو سره په بیلابیلو برخو کې خدمات وړاندې کوي قدرداني کوي او له نورو خیریه موسسو څخه هم د داشن مرستو غوښتونکي دي. دا ډېر موږ خوشحاله سو، اول اگر چې خبره هم نه وو چا راته ولې دلته نږدې ده، بیا چې ورغلم ډېر ښه سلوک یې راسره وکړ، قالب یې ونیو. همه مردم زنده باشه، بخیر باشه، پای ما را درست میکنه، ترمیم میکنه، پای میسازه، بسیار با صحیح گشتگذار میکنیم. د ابرار صحي خیریه موسسه تر دې دمه په بغلان ولایت کې کابو 900 معلولین سروې کړي او څه باندې 50 معلولینو ته مصنوعي پښې ترمیم او تازه جوړې کړي دي.